داسي یو کس بي چه سرنگ بازگل ایسب خدمات کردی دی خپل علاقه کې یا دی کوارت علاقه کې ډیسټریکټ کوارت کې اما غشان ته خلق با تاسو خواخوا زان سرکل منز کې به کیناو خبر به تخایو تکلیفات به تخایو ان شاء الله دا ټول مسلې به مو حل کیږي چې منتخب شوه خیره سره ز به علاقه لا چرانه نوتم دا به مو دوان دریم زال وی چراتم خو الیکشن پر ایزو کې ز پهل ازل راغله او ز بدایم چراتلو سره سره مو پټول علاقه باندې نظیر وو چې کوم تکلیفات دی علاقه دا خو یا دا علاقه ده چې اخرینی سر لور رسیدو الته به ان شاء الله کار کوم د خیره سره دین لوازه به دا تاسو لیم چې ما کوم د مشران ناستی تاسو به یو ګورو که تاسو له سکولونه جوړ شوی وي تعلیم صحیح وي د ماشومانو تیوبیلونه لګېدلی وي ای وخت سره سره هغه سولر لا وختی وي یا د تاسو روډونو جال روډ داسې یو شی ده چې کومې علاقې له ورسي ترقي هماغه علاقه کوي ویلې چې اوبه به هم رسېږي بجلی به هم رسېږي سکول به هم رسېږي او سپورټس به هم رسېږي خو چې روډ وي او چې روډ نه وي نو د مازدیګر او ماښام نه بعد به نه تاسو ګرځېدی شو نه به زه ګرځېدی شم همدغسې به وي غلطه به نه یم تاسو نه نو زه به دا وایم چې تاسو به دې ځل راوځو او 8 فروری باندې انشاءالله د جهاز هوایی جهاز چې کوم نشان ده په دې باندې به ما او جنید الله دواړه منتخب کوو انشاءالله او په داسې یو بار اکثریت ته تاسو دا منتخب کوو چې انشاءالله په کوم بار اکثریت به تاسو منتخب کوو په هغه بار اکثریت په زه تاسو له الیکشن نه بعد راسم انشاءالله او تاسو ټولې مسالې به مو بار اکثریت سره ټولې ختمو انشاءالله د ما علاقه ډېره پسمانده پاتې شوې ده که هغه در ادمخیل ایریا ده که د کوټ علاقې دي زه به دا ځوانانو له ویم چې د آخرینی لس کاله مو یو نوې پارټۍ له ډېر ترجیح ورکړلو خو د ما هغه بیسې کار ونه شو چې کوم د ما له ضرورت وو زه چا باندې تنقید نه کول غواړم خو زه صرف پاټو باندې تنقید کوم که د پاټو لاندې څوک ممبر جوړ شوی وي او هغه د علاقې له کار نه یې کړی نو زه په ممبر سراسرا پاټۍ باندې به تنقید کوم ویلې چې دا لیار ټوله د پاټۍ وې ته ښیي به که ما د علاقې ورځ تو پاتې دي